ما پسې مجاړی علما ما پسې ښکلی جانان ډېر خندلې دینا هغه د لاړه په نه کېږي مخې راواړو او بیا به نه راځي نه خدای دا ښکلې ښکلې ورکه مونږ یې د ژوند د هره کاره اویستونه زما جانان مې له بیرغ دی تورې زلفان سری لبان شنې خالونه ما چرته داسې ځای ته بوځئ چې نه آواز وي نه د خوږ جانان غمونه په ما دې وکړه پتاوشه وړه دې مړه شه لوی دې وغواړه خیرونه زما ټوټې ټوټې زړګیه چې مازدیګر شي په جارو دې ټولوما دا ناڅاپي مرګونه ډېر شول ګرانه وختې کور ته راځه سوال درته کړمه د ربابي سترګې ښایسته دي ټول هلکانې د روزګاره اویستونه اسمانې تندر شوې جانانه یې په ما راپرېوتې زرې زرې دې کړمه عشق غرور دې راله مات کو زه بله داسې خلکو لرې او ګرځېدمه په سفر ځې څادر دې پرېږده روجګۍ راغله تراوې به پې کومه وایا په چا دې زړه بایللی دی وایا په چا دې زړه بایللی دی او که نه په تا مې زړه بایللی دی دا په نامه ستا ژوندون یا په نوم زما ژوندون دا په نامه ستا ژوندون یا په نوم زما ژوندون ما ته بس دروغ ښکاري ما ته بس دروغ ښکاري نشته د هیچ چا ژوندون او ستا نه څنګ زړه صبر کم ستا نه څنګ زړه صبر کم ته خو یې زما ژوندون او اوس د ژوند مزه نشته اوس د ژوند مزه نشته ښکلی او پخوا ژوندون او زه ترېنه تنګ شوی یم زه ترېنه تنګ شوی یم دا لکه سزا ژوندون زه تابان دا لیکمه دا دی بې وفا ژوندون تل په انتظار به یم ته مکې د یار به یم زه مین په تا چې یم خامخا بیمار به یم ما بېکاره مه ګڼه څه نه څه د کار به یم هېڅ دې نه یم صیبه خو شعر لیکم فنکار به یم السلام علیکم ملګرو زیات ملګري بیا بیا تپوسونه کوي زما د کتاب ما درته ډېر څه ویښو تاسو موده مخکې چاپ شوی اوس هم شته مارکیټ کې په پېښور کې هم تاسو ترلاسه کولی شئ چېرته چې یې ترلاسه کولی شئ په دې سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري په دې ما سره رابطه هم کولی شئ زه به تاسو ته د ټي سی ایس د لارې هم درلیږم که تاسو هر چېرته نو دغه کتاب ملګري ترلاسه کولی شي د دې نوم ما درته ډېر څه ویښو دی ډېره زیاته مننه